यार के मोबाइल ही बड़े हर वक्त टिक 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 बच्चे इधर आ गए तनु पे किसा पाने है के जमी की सेमी कॉलेज खार साहब किताब बाकी छोड़े ही निकल लेन लेन दे ही निकल वाला खान जी बस ता पेखवर मगर आग जमाने में रहता याद है जी जमे बराग ही करा नो बस दे मन कोरोना की बस संदली वा चोले अंगिटिया ने मोदी मने ले छ बड़ा जोड़े अनु जोड़ हो रे मैं पार्ट ले अनु जोड़ हो या मगर ते वत खान जी बस माला मोहम्मद आ जाने उ मेरे यार होंगे असगरा डी एस पी रिटायर है खुदा बख्श वो सजाद होंगे मलिक सजाद मर गए सारे यार उन्होंने चौक बैठ के गप शप लगाने वह तो के निकलने हैं तो वापस आने हैं तो सरगी गेट से अंदर वड़ जाने माला गुलबाचा जी तो माला गुलबाचा जी भी मेरे यार हैं मर गए सारे मर गए मतलब सारे मर गए ये उतना बड़े शर्म है नो बस अल्लाह पाक के सुमरे में निकल कसान पर खुदे पाक जब दे मुलाकात मेरा चक्कर पूरा नहीं गा में उस गली बढ़ के ते टली वजाना तो यूनुस क्या सीधा कार बस त्याला कार आया उतो सी इस तरह कर दे ओए ख्वाजा तू किधर मैंने कहा इधर से गुजर ना पिया ते तेरे नाल कावा ना पीवा ए किस तरह हो सकता है नो बस बेल तक आओ मैं यूज कर लो देखो पूरा खार के बगर औदा जंगीरपुरा के बखल को कावा जकस कला छ अल तक कावी दुकान देर कदीमी दुकान और कावा बेड़े रजा तक होगा मस्जिद चित्राली बाजार से सिर्फ मीर अहमद बुलबुल से मुलाकात दा पारा मतलब तेरे दिलचस्प खबर है तो अंग्रेजन छ कम कोटून इस्तेमाल की गना आओ चनागा के अल तक गोदामों ने जोशी शाहपुरान के ना चनागा का मैं वहीं परोस खाल था अलता जोशी ये पागे की डॉलर इमराजी ओ सड़ी ने हीर शिकाना डॉलर इम पकी पेनून इम पकी श्रम पकी हाँ और अगर पता मान दी और अगर समिश्री की गाना बेदा पता नहीं लगी इच्छा तो वाला मंगा वो खाती जी दारे खान जी खान जी सर ख्याल ले और सालों पीछे तो कबाड़ी कुटु ना दलरा उन्होंने सब पता डॉलर इम पकी रूजी ये ना उराजू وتا خبره کوله چې بری ټول خار کې کړی ته او ملک جان ته بیا دی ته غلا وړو کې او خو بری خار کې پرې غټ روډ باندې کر بسونه کړ دی راته دې بری کوسو کې کړ دی ته په دې شوی یو بری خار کې واړو دا تاړه غولې دې به څنګه کوسې کولی راغي وي کله حکومت دې کوسې لا ورکوټ ته باندې کر جوړ کړ او یو هغه وخت کې انګریزانو چې دی وګته قانون یې پاس کړ دا واره ګرځې د پنه وای چونه هغه قانون کې واچول دا د دې اله اوره دا واره ګرځې قانون لکه د دې مطلب دا چې د پاکستان لپاره د دویم ډیر خدمات ته ډالر خبره کوي ما وی ډالر په کې روزي دی وی کباړی کوټونه او کباړی ټوپې چې راغواړي کنه وی هغه کې تا د پاکستان خبر وکړه سنتی سج مې ته دورانی اسی تختے تے بیٹھے ہیں ایوان بلڈنگ دے نال تے انگریزاں دا کوگو وجہ تے اس طرح آواز آئی سر پھلے پہ کوئی پوندے ٹک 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 گولی چل گئی سنتی سے تے میں نے دورانی وی کے کھول ڈاٹ ڈاٹ چکی تے ڈاٹ دے چڑ گئے تے تلو سی نکل دے نکل دے ریت ہی نکلے تے ریت ہی نکلے تے سارے بھی اس ملک واسطے قربانی دے دے پتر ہو دے کتے دا سرنگوں نے جواب را دا کمار دا کوٹوں دا کم دینا راضی دا مختلف بانکوں انگریزاں نے رالی گی نو غوړځې د ټورو رس په سکرټریټ کې لوټو نشماره اخبار وګورې نه هلته دوه نګراري اګریزان د روزانه چې دی جلوسونه جلسې کې او زل د ډالر اندرا دی لاس پکې ما چو لړم دی نو او ډالر د باندې لاړې اګریزان چې ګرځي کنه اګریزان چې ګرځي نو باز وقات داسې چې دې کمی کپڑے چولې هغه کې خو ډالر یې ما چولې لکه څنګه چې موږ جيب ته پیسې کولاړ شو چې ته سودا مو دالو ال تکې دی دا پینټ پر تلو چې ګو دې داس خاش چدا سخاش کورتوی موری وی شابه وی بل پرتګرا کا وی پرتګ مسخا کو نو هغه پرتګ چې څنګه لړکی نو هغه یې موچت کی کبارته ور لړکی ٹھیک ده او دې بل پرتګ واچي هغه پرتګونه چې کم دی هغه بیا مونږ لراشي نو سو شو چې لک سخای چې کله وی وینځي نو پاک سوتره شو پک ډالر ایم روزي ابل روز یو پینټ خرچو دې تاریخي پینټ پک کورون ڈالر کے خرچ تو الا سنگ پینٹ ہو یار خود ہی کینو کا لکم کا یار لکم کا کروڑوں ڈالر کے پینٹ سنگ کر دے تو بلڈنگ تو تا سو اپ نہیں دے کہتے یار امریکہ کے روز ویلڈ ہوٹل لگ جاؤں اوے او سو سن نہیں دیتا سن دس یو پر تو گرا پینٹ دی منگل پیدا شی کنا اوے ملک سے ملک سے لگی گاڑا لگی کمزور ہے کنا اچھا دیر خدا تا کہ کموں دستا ہو
روزویلټ دا خبره ده ما ما مار ما ما می سړی مړک بڑا پدې د اخبار کړه کرے په کور کیسی یوز بستا په امریکای کوټلی نه د زیو کنه د خپل کنه پاکستان کنه د پاکستان او ستاو کړه پلار دی وای پاکستان یار پاکستان زما پلار دی پاکستان سړي ستاندې کنه د پاکستان زما پلار دی څنګه دې پلار دی وای پاکستان کې پیدا شوم پاکستان به څنګه خدای پاکستان به عزت پاکستان به روزګار پاکستان به کور دا څنګه وای گزار گزارو کم پی نن خو نن خو رپټی روانې دی رپټ الک سنگل سنگل تاسو ساته خر کو تباک تاسو ساته خر کو تباک چم چګیرو ها دا د جګو بشر پاکستان پلار دی خو مېره نه پلار دی څنګه بلندر دی څنګه زمړ پاس پردا ما ته بس ما کو شاسل نه پردا ما ته به پوری راته دا د څنګه خبره خبره چیل ته ملاقات راځي خان جی دا خبر پری دی جمع راغو څنګه چې خواجه سه وې جمع راغو دی زمينه سه فائدہ وا سنیاں انگیټیاں منګپلیاں کباړه کباړ دا چکم ګروزونه ملاوی کی کنه دا پتول باندې خرشی کې او داڑی رضانی دې ټول معلومات ما کړې باندې باندې کټم ملکا دا خواجه سه چې دا وسکټه چولې دی وګړه دا جنډه پی دې سی شې ته تسول چې تلاسه خو غدسی دا کم ځای نه راغې یله کذر باندې مال کټم پټولو دا ذکر دی ملک صاحب کاروباری سړی دی ترا دې کارو کچې دې خپل وډ افسر چې دې اذر خبرو کچې دا کبار نه وختو ټول پر مټونه کینس دې سره ملک جان لې اول کې په بیا ته کورم سونه مال کړو دا به پوره نه کړی شي کنه خدار بونو روپوي کنه دا سي کار دې د کراچۍ شي کم غټ غټ سیټان دي دا کنټینر خو بار نه غیر غواړي کراچۍ په سیټ سکه دې دې لمنګ لرا موږ بدل په پیښور کې سیټان شو نو خو ټیک دې کنه د کی پی کی ډیسټریبیوشن د لتی اخلم ام پستا سو داس باندې بچ کم دې په کی پی کی کې ټول واه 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 هغه ما ټول لند سیدا کړې دې یو جنی کی وجہ سي مالدار شو کنه دا ټول او قرضم تقدیر بم بدل شي دې کې پیسې پزلا کوله کا ودا چې کار وکړه روپے دا بارے گٹم ثواب کباڑ ما باڑ پرے دو شیطانو سره لانجی نہیں سکو دے لے خدا ٹک نہ خودے خورا او پرمٹ رہ تھا خدا گئی یو شرط تے کنا دا گئیم یو شرط تے کنا دا گئی دا شرط تے چہرہ منگا خدا کباڑ تا سول در کو وے تیر روزم چ کم دے منگا دا کباڑ یو کس لو والا کھڑیو نو اگ سو کچے دے کباڑ نہ ٹول پینٹو نے وست او د خپل د نکز اڑ پینٹو نے پکی واچو نو یاغه پاکستانی پینټو نه خټول پیژنې پاکستان خو چې مطلب دی د مرګ کوچی واسي نو چې تبار برباد کینو هغه په کباړ صبر وکا صبر وکا ته ته وو خبره کوي وړو پرمټ در کی پنجاب نه بروړي هاو کنه ولې دا پنجاب تا ټیکا غشت تاسو به کرلې وې غنم کنه پرې دا مګر ور نه دې مشره پنجاب والا وشتل کوي وشتل کوي دا سکه خان خګي تاسو به کرلې وې ته پرو کشرانو تا ته وې ما ته پرو کشرانو ورو سره سره لاسم دات کې جہاد میں اگر داو چې کم ځای کې کم ځای ش پیداواری هغه به استعمالي زما دا تیل ور استعمالي زما دا کر کې دا ګیس ور استعمالي اولی مال پکای شي راکی تک اوته ته زو دا په دې خبرو ته ولې پاکستان خالی تاسو جوړ کړو پنجاب در سره نو ملک سیف دا شي کار نه نو چې غنم وته شي نو غنم وته شي او چې ځان غنم وکړه چې یو میر دا سي دا تاسو جنوبی ځلا کې څومره مکه دا آباد کوي کنه مغه بسنګ اوس منګه یو یو شی یو منسوبه ولا منظور کړه هغه ته چشمه راټ کینال چې هغه شی کنه ان د کارت پورې بداسم کې خوړو دي شی دا بنجر زما کې ټیک به منګه دومره کو چې د پنجاب نه چپنګ یا افغانستان ته او او چې کله پنجاب کې پنجاب پنجاب نو وزیر اعظم چې راځي مرکز کې پورتو نه ده خبره ده ورو ده ورو او ورا دوی چې کوم خبره وکا آرټیکل یو 50 کنه یو سل یو 50 نو یو سل یو 50 آرټیکل چې کوم دی هغه اوس ډیټم نشي چلی دی ځکه چې په یو سل یو 50 باندې خود چینو چې کوم دی کیلو چینم نه کیږي دا آرټیکل نو دی دا پیسو خبره څه کې سوق نه مدي کنه ال ریټ کم دی کنه جرابی
آرٹیکل فریدا آرٹیکل ایم آرٹیکل ایدے سر اخری خپل پلیننگ خایا ٹارٹیکل ہو جنگا وا ٹارٹیکل خدے لا گورا خواجہ سے پکے آرٹیکل پہنے ٹارٹیکل ہو جنگا آرٹیکل ایمان جنگو زکا خو بابو سے بابو سے جو خبر آوا گورا بابا خانجی اس نارکن گیس ہو نا تو اے دا خانجی دے چاہ تو ما تے وی اگر تن لاس ما زما بیٹھا کیو خانجی دے تو خواجہ تو خواجہ ہاں تا تسنگ وی مگر دز مکو دا بزرگا جرب مالک دے تے یقین نہیں دونوں اتنی بڑنگا مار دے نہیں خالی ہت میرے بیٹھ کے جان دے نہیں کدی ٹکی دی شے لے کے نہیں مانو پتہ وی مانو پتہ کی کری یار تا تے میں بھی پیسے اس جیب نہیں چتر نہ رہے استاد بیٹھے جو چہرہ والا کر روڑی کاوا دس کر چکل رگلے کاوا دے رکھ کلے جی وہ سم اچھا سمو خوڑل دے دپ بیٹھ کے اگر تا راوڑل او بھائی در اوڑ مار اوڑ دے سر خوئی سم دا ہو بس تا دا ہو دا پوری تاک مار دے اے اس پہ شور اے تواڈے اٹھنے بیٹھنے دی جگہ ہے صرف اے جگہ جتھے آندے ہو اپنے دل دی پڑاس بھی کٹ دیو روڑگیری بھی کر دیو اپنے بڑا او دا یا ساتا دا یا ساتا دا خار چھ کم خلق دی لک اسنگ خواجہ سیب دے دا غدے دی گور دا زندگی او تجربہ بھی دی خالی تا سر اکینی مشورے در کئی پلیننگ نہ درتا خی زیادہ نہ در کی کین یل کا گپ شپ لگوی دا نو تدی دا تے تم کی نہ منما راجو سم کریں گم پار تا بودم دا جنا پار چور تو خن ور تا سادر وا جے ڈڈ بو کے او چاپے والا بم راشی مشنے تورم کا ال تدا سے کی نہ سے سنگ چ دل تو کر کٹو نہ پرو ال تدا سے مو کھڑا ڈو مم تا سو میں مستیا کو دا دے یا خان جی یو اگ تو خدا وے چل تک چاپے والا دی خواگی کم کی سن روتی دی اگی لدا سی دی انسان رگون معلوم چ اگی ل ضرور کی سڑے بیوش شو ٹول جی بھی تشکیل جیتی جس سڑے پاس ال کا گا چاپی سشو اگا چاپی گھر سشو پر اور یار سی تی کوئی زو ایزے کوئی سم چاپی اے دے خر کی اتا سو جری وی اپری دیانو خانانو دا شم وی چرتا لائن میں چل ہال ٹول خرچ کو ہر سم دڑک رکھ دا زما ڈیرا بیا ما باز مال پلارو نے کپری خدا اجرا شہر دے اسی لوگا روایتی مہمان نوازا کاوے مفت دے تسی چھک دیو ٹکی دی شاید تسی نہیں لے کے آندی اور خدا دی کے منگ دیو مندا قشان دا ڈیرا بخ صرف لری نو کو ال اسم نشتا پڑے رشارہ مارے سو یو کون ڈ کھدو دا کے دل تے تو دکانو دا یو بند دا یو دکان دروان کے بیٹھے کے دے دا دکان پر کھتے میں دا کی نو لے کر نہ یو دکان خدا گاندام بن چھ دا یو دکان خو مات کو اگے نے کور لارم وستا او دغه بیٹا کی جو او یو دغه دے کے ټول گودام دے دے کے دد پخوانی اگ د غورنی کا سامان پروت دے انٹیکس زور تے امرا بارے کا خرچ کو کنن دے کے سبا دے کنا دے بچی پدی پدی گودام کے باندې جے دے لکھے دے دے اور دا پیسو گٹلو نوتی دے اوچے پیسے نے کٹے قسم پکو دے بچری کباڑی کی کیا خبر ہے دیو یار ادا ایسے کہ خواجہ صاحب خواجہ صاحب سر یو چوا پلاس دے چوا پلاس کرچ چوا پلاس کرچ اگز ہوتا ہے مروڑا زوت 300 روپے دا اگ چوا پلاس اور کو اڈر پخوانے پلاس دے اگ نن سبان رہا اگ لگ دا سی کنڈکئی دی کنڈکئی نو اگ چ متے سوک دا 3-5 کئی کنا چر ما سا پیسے نشتن جپ تو رچ ہو چ دس کے کر ارس با بڑا چوا پلاس بسی سی والا کے پچری تے 75 تے ٹنگی گی اپن دار تو وے ما بدا دروانو ما دا دوس پر ٹوپے یو سلو روپے جو کسانو دا کڑے وے یا اللہ خیر پتھر کڑے وے او دا سی پرمے پرمے شینو دی اوگے تے چوڑو او کنے پہ کینس تے کنے پہ پاسی دا ما ویلا خدا ایک نور دین دوستان پاو درا گرے دے مڑا پتا 75 مور تراخ کو کچھ گڑ میں کر درے والا میں درہ بڑا بیا پولیس نہیں بولے خدا نے تباہ کی دا کوڑا سڑک جوڑو لے والا ہو نا پیوڑا سے دریوش تو 75 میں چلو پیوڑا سے دریوش تو خان جی گوری دیتا خیال کوا باز نیم خلق شکم دے نن سبا ٹوٹکے موٹکے ام کئی پدے سر ماندے اندوانی پری کڑی آگئی خی چوی دا مازغم یخی آگئی سر ای مازغی نوی تحقیق تے او گرہ دا ما یار پیوڑا آگئی تا چاہتا دنیا ہے نکی پیوڑا دی دریوش تا اللہ خود دوز بار ورطا میں کر رہی دوز سر دری کسا جڑے وہی سڑک جڑو رو اللہ ظالمہ دا سکے یہاں سڑک جڑو رو ایٹو پہ پسر ہی کرنا او سڑک کی سرو کو آپ بارمے وے میں دا بارمے با خطرناک مشینی اور ایٹو پہ زمان رہے رہے پا پسر کری دی ہندوستان نا اے سر فراد ایک کاول یا نا ظالم دے پتر جائے تو مہمان آنے سانو شرمانے یا شرمانے آج میرا خیال ہے اوزا کول چینی کٹ چینی ختم ہوئی ارے کہ سڑے گزر ہوئے کاوا پیسی کاوا لے امی نا ہاں کاوا پیسی اے قریشی کاوا پہنیا وہ کاوا اگو چو کاوا مرا اوڑا
الکه اوس خواجه سه پدې کاو دي مونږ دت کړو نو دغه کاوی خبره باندې سکی یار هر کله راشه جم جم آو واډ واډ سه کاوی بہت یار کاوی بہت بڑے کاوی سره مېړو لګینې سیرا دا ملک چې داغه داغه سره هغه مو مبادله مبادله هغه سره مبادله سره مبادله سره مبادله عمر هغه شي چې پدې ملک ختم شي کنه بیا مرخړې کاو سکی شي داس شي شو سر ګران شي را باندې یو خبر درته کوم خلک وی کنه چې دا ګرانی راغو دا راغو زه ګورې درته خپل تحقیق خیر ها په خو به چې چا ته وی چې لکه په دې کار باندې 500 روپے لګ او هو ساق به تیسی لے یو نه جی مون خدا دې مون سر نشته خو ته به مرا پری وته دا کار نه نو ها ته یقین کو سو ته یو نیم لک روپے رو او په بل ورځ دې لرو یا ته کمې روډي دا خلک زم دا ایران دې ته ایران خلک کوئی چی ګرانی دا شادی حلون تلاش وجود کو خلق بکنگ کرے گا تا سنگا ایڈوانس بکنگ ایڈوانس بکنگ تا تا انہوں رس نہیں ملا رہی خانجی تا سو کلی کم شادی حلون شروع شو کنا سوشے شادی حلون شادی حلون دا ودون چی پکی کی اے پختان کو غر کی خدا نے غر کی دو دو جری پہ اجری ہے بھی او شادی حلون تراوانی آرہ دس شرمول لی نو آغل تزکر سے چیوی مونگا لے تکلیف دو پرید مڑا پا خوا بچ دا وادو یار ہے نا مو با خطو نریکل بیا بم بیلول نہیں تا دار پرانکی دار ڈگری بیا برو رو اجرا جارو کے دا چونا بم کولا کٹونو لینگی بم راک کلے میلے دبا تو ساری بم اگستا تو تان بم وال دڑے بم کولے بٹھاری تا جواب بیا تا بازار تا دارو جی دا گوڑی یو والے گولے بوا بیا با یو وڑو وڑو جی نکو زرانو باگا نکریز به راوړې هغه کې باغه دغه وې څومره خو هغه غونچې چې هغه سرویسر وکړه او ورور دا تمبل بو حساب کتاب و دا کیس لایټونه هم لګولو ار واچې بو وډنګ دومبو مړ بیا به ملمانو دا زم هم کور خالی کوي کې بدی ګونو په دیوال په شړې غوړې راخن دلته به خلکو مو ورته ډکې وو به بوځه بو مړ قسم په غوړې چې واده به ختم ته تور تور دې په کوجره کې سپیکر دې دل اڑو کے بیار اٹو جان دا بنا اڑو پالنگ بم سڑے کا سو نے سپات دی گراج میں گئے بم کوڑے اور گا کہ اگا وقت کی چوری نو خوا خانانم خانان اور گا مستاب شان دا خانان پر گرو لوٹو نو سہرے بے چوری وے واس کو شادی آلتا ہے اپن جو واز لے لال شادی آلتا نو بدا دا کا جی دے خالی تیار اگا وعدہ وارانو تا پن سہی نوٹو نو دا گھنٹے چوری وا یار دا تقریبا به ویشل پنجی ضرور وی به بالکل بس یارا شوره له مور نه دی وته خاله دی ولا ورګه دې شو خبره غورا نه دی وته خراب بچ غاړه مور ورګه یار سړی می پوګه ک غرم وای ها خره کوی دا جری دا جری کنه ما کو می کو خبر به سیرې را کا کوم را دی کا بیک او ک چای ګیر کوم بس خل کو ګیر کوم ما ورته مړه مې مکه په پایلنګ مو سړی غیر او خوان بیک او په پایلنګ مې مېرمانو مې چې پوګه ولا کنه پهلوان چکر ورګه شو می بازار پوینه ک سیرے رانا بچ گنی والی میں اتنی بڑی مچھا اتنی صبر اتنی بڑی مچھا دیکھو سے کم دیکھو سے کند میں خان بس مک اٹھا پایا او تو کیا کہہ رہا ہے پیسے وال کون ٹیم بول رہا ہے اجاز صاحب ہر سڑے وہ کہنا کوئی چیز خان ہے اب بلوس کوئی شادی حال کی پیخور کی شادی حال لینن دینا اگے کہ ملک سلطان دور آ رہا کوج دنو سری ولا د هغه توعینی و د کوژنی دور را سویز نوټونو بکی او هغه چې سیره ور واچول بل یو سافیر هغه زاید سافیر هغه را واخست او هغه ته واخست ګورې مو کوله دا د شان د سیره م دی ولا واپس یو نه نه واپس د بل چا تا چور یو دی بل دی واچول او دې ته وې یو تاسو سره کومه ملک جان خبره کوله لکه ګوره د انسانانو خان خدای ما ملک جان دے او کاولیانہ خیر حضرت یار کیتے کر دے یار او تا تا خبر کو مخواجا سے خانجی سے کڑیو خانجی پے وعدہ کس سے کڑیو یار اڑے لوے کا مال کڑیو پا خبر غورا خانجی دا کس وتا کوم بیا وتا تخبل ستا ستا کی صدا ہاں خانجی او عدل لاڑو ہم مزیدار جان سر یاران دوستاں ہم زمور سریو ما لو پنزل لاس کسان لاڑو ماڑا خ زبردست راشن موال او د سحر نه مون تیر گوری سبب س خوری نه تر گھر می پوری ماڑا چی لاڑو خو یو تبئی مو کپ کی نری غو خم وار یو شی وا چار سو مخڑ خان بس دا سرا روان دے سپینا جوڑے چوری شڑک چھو چھ جیب کی لاس کو چھ جیب تے لاس کو چاوے الک تمان چور پسی روبا سی دس یو کڑ ہاں چاوے الک چاوے الک س ڈالر روبا چا چگوری شڑک چھو چھ چیک والے روبی وا دا والا وی پیسے پکے پخپلو لکا
شاباش بلنک چه بلنک چه دا خودی بابو سے چکم دے پردی کون نہ تباک ل شوگر ایشو وا خورا کنا زان خلق ا کس ایک کلائمکس دی وانو ری چے چے کی ول ورکو چے کی ول ورکو بس رو ہفتہ پاسا غسلے بیا را گور روی دا چے خوب بونس شو چے چے بونس شو ایرو ردی کہ تا تاریخ غلط نکلے خانجی چے کم دینو اگا دے چکم اکاؤنٹ بلاک ودا گی چکی ول ورک اور دا کوڑے دا منڈے بھی چک ورکاو ہاں 100 روپے میں وا بھی بیچ غلطی کے غلاڑ پتا سن تا پوس کو انسانانو خانان خو معلوم دی اج پر زناور کے کم زناور خان دی یعنی ز خویم چی دا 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 خبر ہے چا ٹھیک کنن پہ دکا ز خویم خر دی خر نہ نہ شیر خر شیر نہ گیدڑ شیر شیر وای سنگ لکه وای شیر وای چی وای وای د شیر چکاغه چکل دی جنگل کرا انټر شي نو د تاس پشان گیدران دی ټول لار شي او تختی وا نن شبا راشه اوس مری ټول په پچرو کې گیر کړی دی دینه ته بوز اول اوس ښه اكو شیر و شیر چې راشه ټول تختی وی هغه خان دی او تا ته گیدړ خان دی او هغه څنګه بس گیدړ یو تر او خورې کنه بس تش خان دی خبره غوره کرا گیدڑ پہ دے خان دے چھے بس آجت غری یو طرف تنا سی پتیار ہے خوری نہ جگڑا کئی نہ سکی بس زان نہ تا سے یرہ یرہ زان میں گھڑی ٹول پہ ترس خوری بس خان تے جوڑ کری خان دا والا خان دا والا ہاں لکھتا خان تے گیدڑ ہے خان سنگا خار تنگا خان گورا خانی دا سی شیدے کنا خانی باخلی پہ سختے پہ زان بم زور اخلی او بلہ بم زور ورکے نو دغه ځان باندې زور خستل او بل زور ور کولو کې زما په خیال خر نه خ انسان بللی او تو آیا زناور بللی شتا او سوار ای اوری په والله وای بڑے تحقیق کړي دي او بابو صاحب ټی خبرو کړه زناورو خان چې دی خر دی او دا ځوې ما لکه یو غدی به حیا دی څنګه به حیا شي ولی پریده یا هوای خبره بنا کئی بیایا سنگ دی خلی ڈھان ڈھان کئی روڈ کی ولاڑی بس تا چا خبره نه مانی سر بے زیا ڈھان ڈھان کئی بے زیا ڈھان ڈھان کئی او بے حیا ولی دی بے زیا وی ڈھان پریده مے نا ما تا بوی بے حیا مے درد کر بے حیا سنگ دی چې دتو انسانانو جگړه شي او یو بل تا ناروا ناروا کندلی او دا کم زناور پکې په مسکرا کوي او خر کوي او نو کدی کی آیا و نو تک سنڈا ولی ندی و ولی نه یادی او خر یادی کی اوس ته خبر او کړه بکرا یو خر بیا یادی خانم بیا یادی خان یو خر لټی پکار کی او خانم لټی او بل خر د आवाज ونه بدلیږي چې په اسلام کې مرته مرکوس ویری او خانم چې برانډ کی او ٹھیک تا بل دار ګورا چې دا خان په سړی ګرمي ورچی هغه سر کول دی بچی سید ټول زناور باندې قرباني کی فخر قرباني دي او اوله کړه اخر دې استادم دې سیاستدان دې پورا د تاسو تاسو مشورې کوي چین ولا ما غواړي دوم رخ په لیزه جوړ کی چین ولا فخر سکی کله چین خر پکارو تاسو به ټلیفون کړو راځه یار ټیکه خر ما کومه ته ټلیفون کړی وکړه ما برده چې ما جوړم ما مونږه جوړم یو سی وی تم ځان سره تاسو به ټلیفون کړو چې راځه او تاسو تک سور خر نه کړو والا دا خو به نه وی چې ته خره خوار چې پوره خبره اورا لکه زما ملګری کوي کنه زت دي جوړوم تا ته پاکستان چې چړې غړي چې هي خر پکار وتا د ویرا چې یا ته تا په موجودې کې ما څنګه بوزي تک سور خر ولا پکار ځکه زما پر مردار خر یاره خواجه سه بو زتا ته خبر وکم په غرو کې سور نه ولې سور په انسانانو کې ولې هغه بدله غوښتي چې تا ته خبره کوله چې خاجي په خپل ملګری نه خرواله تا په خبره باندې ځاګه کوراګه دا شکار دے خانجی او خواجہ سے دا خر چکم دے کنا خر گوری دا خر زندگی تم نن سباڑی را خطرہ دا او خاص کر پا پنجاب کی التا مخی سر ٹکو سترے کئی سکئی ٹکو سترے یارا لگی سکیلی جملے ماوے کنا ٹکو سترے دے تو اوی دا دے خر پا وخا کی وی آغی دا خیال لے چی دا بریانی ویٹامن سی دا بریانی دیرہ مزیدار دیرہ مزیدار جوڑی گی نو بریانی جوړ کړی او دغه وخه پکې یا دا بریانی نوم دی هغه زړه مې کیږي دا چې ټکو کوتره دی کوم بریانی کې دوه خرګیا ابو شه ها دا خرید پر اوس کټک په حکومت کې وښتي خیبر کټک په زمانه کې خیبر پختونخوا نه وښتي او چې دی خیبر پختونخوا کې خر ډیر دی او دې کې ډیر قابل قابل خرال تلاړ دی یقین ها ډیر تکړه تکړه خرونه پکې وي چې تلاړ ته وي
توله ال توله گلو بس پر خټک ته وی دیو تکو ستری کړه ستر راولې کاورا کا پدی خاوا خو قابل قابل به کولې ډیر ډیر خو بدل ته تش خراب راي خاوا ډیر تکو هر سیکړه دل تمنه زره مبادله په یو داسه خرو بڑا چی بس هر ځکه باندې پکار راته نه خره مبادله به پورو پکې راو ها پدی خو او پر خټک وی پر خټک وی یار حیران پدی ما چې کراچي کې خدای خبر 1 لک 2 لک د خرو پستکی الت پیدا شو خرونو سرمنه مړه سرمنه وای پوسټ کې دا وای سر سرمنه په پرتی وی او خرس شو وای وخه څه شو تاسو شته نور نور آزاد څه شو ارګن څه شو او سب پورې پته نو هغه ارګن چې کم دی هغه اډو کې چې کم دی هغه اډو کو الای اوسی او دا غینه خسته خسته جولری جوړی ها خسته جولری کې دا کو جولری جوړی اډو کنه چې دا لوخی ته جوړ کی په پخی چې پای جوړته وای لوخی ته جوړ کی پستا کو خپر یانه او دا سرمنی چې کمی دی دا سرمنی او به دا لندن نه ټول خرچ څومر دی کنه هغه لګو دي پیسې زیات تکړه او لندن ته ولېګل چې چاینا نه لندن ته لاړ خره نایاب دی څنګه نشته کنه ولې نشته دا وجره اوس به وام نه کوي ټول څنګه چې اوس به وام نه خلی خخري دا خوري قیمتي اره کدي خپل نایاب دی دا د کاویز کی ناس دی واجا یا مری خر کې وو پنجابی پښتونی کرا پښتون خر پنجابی خر کې څنګه پنجابی دا چې یا ولې په اټک نه دی خو پښتونی خو پنجابی راټک نه خو خر کې دی په پنجابی نه دی خو په را خنجی دا شي کار دی ک پنجابی او ک پښتونی خر ته پته چې زما دا وخت به بریانی ته ځي بڑا خر خری ک پنجابی کې پښتو بس زما دا خپل خبره دی واغسته بالکل خر خری کدا پنجابی دا خبر اوس دا شکار دے وای پنجاب ول اخر چرد دی پنجابی پیدا شوی اخر وی یار خبر ہے ہٹ کی خبر ہے نیشنلٹی ور سره دا ہاں جی نا اورے کا خیر ہے بابو چھو کپر کدے کھولم شنا کھدی کار جوڑے تاو ہاں نو اوس مطلب ہے کہ کوترا والا کم خری دا گڈو مشال کہ بشیر کی صبح پ پنجاب نہیں ہاں دگی گڑ ہاں او دا مردان خر تر مردان نہیں خیبر پختون خواب نہیں خبر په خپل مردان نه نه مردان به خدای پاک مثال اوس خدا سي نه کنه اوس خالد مردان نو مال ته ظاهر شو تور زما ډیر خ دوست دا هغه مردان ته مزه بل طرف اوس خدا چل نه کنه مگر خو نه کدار نه مال ته زما ملګری دي دا شکار دي چې اوس په هر خر باندې خپل نمبر پلیټ لګي اگر ٹاپ اپ یو لګی د کی پی کی خپل خری او د پنجاب خر خو بیا د پنجاب خرونو کې صرف دا خبره ده چې هغه کمپیوټرایز خرونه اوے میرے کاوی صرف دانا تو ہے ایک کمال ہے میرے کاوی او دا غی لائف ٹائم ٹوکن شوی نا بابو صرف دانا تو ہے جی خر د کم جے مضبوط تھی خر خوم زمون دا دے جے مضبوط تھی اے خر بر پنجاب بنے دو پختون خر فر منے لگی پنجابی ملے گی لتے ہوئی یو لو دا روار مری بیٹے مل لتے ہوئی یہ خیش کو کروان مے پختون خر ہاں او مے خچارے رورا غای گونا ہاں ما ورتے دا گلاب شاہ دی پورتا دوں اغه ته دی ها مخرانه واړه یاره به ولړه ما چی څوکي ملي اته پنجاب کې ها ايو خرو یاره مالو په پنجاب کې سلام وره ته مور دلا څه ته کمره ته داسې تیرو کرانګ دې زره سره ها مور دې را دغه چودري له دې تا کوړته ده ما دا سره داسې کوجو با یو کو ها ما ته خو پوه شم چې خبرې خبره ته او با یو کو ولا یاره چا کم تر په سر چت کو ځال ته لاړه مخه چوبې کله راغی ته پوس مخه چودري ملته مې ګوریا دا پنجاب دا خر څونه د سړی کوپ سړی دی او هغه ډیر د افسوس نه وک چې دې اوس مطلب دا دی چې چی چی چو چې ملیا سره راغو اوس دې بچ ستیا ناس به واچو یاره کاوډې را د سوروا چې کی ځه تر په لینه چې کی پنجابي خر کډېر ډېر پختو ده هغه نه پته چې دا چا پښتو راو کارزه مرزه پیسو مې سو لین دین دي په دې کیسه کې یو خبره باندې تاسو غور نه کو سوچو فکر دی وی چې خر ته مې داسې سلام وکونو نو بیا مې ورته چې دا چودري کور کم دی کې نو هغه دا څه وکړ با او زه په پوه شم چې دې څه وي او چودري کور یې مخه کې مانا سپېته کاله به تاسو را یاره نه شي دا په جبه پوي ما خبره دې پوي کوم وای ته وای نه دا په جبه پوي یې خار په جبه تجربه خبره ده اوس د شکار دې اوس د شکار دې کاروبار لبر راشو اما چې تاسو ته کوم د کبار خبره کړې وکړه هغه کینن سبا برګې ټوپه راغلي کمې ټوپه برګې ټوپه اغه برګې ټوپې وی ډېرې زیاتې ګرمي نو دا اغه سپلای چې کوم د مونږ وای چې پکې پکې کې ټولو ته کوچې د دې ټولو دا سرونه ګرمي هو وړي ګرمي د سړي چې سره ګرم شي نو بیا په خپل پکټ پتاوان نه کنا چې سوتې غواړي تیری تیری هر غلطه توبه کاړه دې کن پکړه
تیری ہر گل تے توبے پہ کڈ دے او اج سارے دے گلن تے توبے کڈ دے کیونکہ اس گل سن نہیں گا ہاں کوئی شو خان جی نہ نہ پپر کو ٹوپو بس کو واخا بابو جی یار ٹھیک ہوئی لیلا دا مجنون کی سو کنو دا لیلا سو کو دا مجنون پکلا کر دا اس کی ہے کی سرا لیلا پپر کو دا برگٹ او پے گرمی تو پے دی آسٹریلین راغدی دا سائبیریا چ کم میلوگان دا غی دا سرمن نہ جوڑی شوی دی اگر ډیر گرمی دی او دس راضی دی غوگونو لا او دس راتاوی دی داسی نو سڑے پ قسم ٹوٹی پلخ گائے اسا کر وڑوار دی تو چا نو چا خلق اچھی پدی اخنے کی جمع را روان دی اڑی ری گرمی تو پے دی گورا خاوندان یہ چیز خدے پکوت کا پسر وہی نو اگین تی بچ کی کوئی شکن او مطلب دے چے ماشومان ول مچی چرتا او گرزی گی ہیلمٹ دا سڑی خو چے کم دے دے ہیلمٹ پھزے پ موٹر سائیکل صبر کو صبر کو ددی ددی خان جی تماشا در تک خان جی دا سے چل چے صحیح صحیح دے مت خان پیپل پٹے والا یار اب چے مخمخ ولاڑو رغی بدا وکی اعلی سماد نہیں گل سن چے ورتے ابے لا بولے منگ بچے لاڑو منگ تے چچا السلام علیکم طبیعت ٹھیک ہے اور کہاں ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں سعید لالا نہیں آیا آج دکان میں باقی بتا سکوں یار یہ تو روزانہ ایک سیل کھا جاتا ہے پتہ نہیں اس میں کیا مست ہے آپ کیا کہہ رہے تھے میں یہ کہہ رہا تھا کہ ڈیوٹی کرتے ہیں تو ضروری بات ہے اس عمر میں نمک بات کرو راغی بیل جی سیل ختم ہو گیا ملتام چ وگ نیو نے دیو یار خبر میں تو ہوا نا اوری کی اوری راغی جی دا خبر حرکت تو کتو تور اس کی بشر معذور سر دی دا چل کو فاجا فاجا تور اس کی تور فاجا سے وہ دا کون چڑے دسی کنا اولا سی چ خبر ہو کہ وہ خان جی او چ بے خبر پوچھ جو ہم زل وہ خان جی دا چ کم یار یہ خبر تے دی چل کے دے ہاں خان جی او زان دے وہ علاج ہو کا گند پیسے سر دلان دیکھ دی دے لا او چا توری کدا اے سم اور دل دنیا بے اورا نہ کڑے وے نو تب دا پیسے دے زان سر اوڑی میرا ہاتھ ورے نہ کے نا تب دا پیسے زان سر اوڑی دا دومرا جربون اس مکا دی دا دومرا خانی دی دا دومرا دا علاج ولے دے وگ نہ کے نو دا خانی خوجا کم دے پدا جربون اس مکی جوڑا دا کنا او علاج کئی کنا علاج کئی بس دا سی دا غرا والی لڑگے را والی اگین دا سی دا جوڑ کے مالو چور تا پوری کے شڑا کشڑا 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 سو سو زلے دے دا سی کئی گنی کی کی سڑا دے سر پپلا پلا ہوئی او سیزن شروع شو کر نما پٹی کو گنی کی کے ڈاکٹر خون کی گی ہاں صحیح خبر تا سو ہو چی سیزن شروع شی بے خانیم تازہ شی کنا ما خدا مگر خانانو مو خو بنو گوڑا را روانی دی مو خو بنو یارا خان جی دا شکر ہے سبب دے خوشحال ہے ابل اس گڑ منڈی تے لاڑا ما مخ کی زور پہ کی دڑائی وا وس وس وا شو کہ وہ سیزن نا گئے او دی تو ارزان شو او لا ہو کنا ال تے سیزن نا گئے کنے سیزن شو او دی خلق کو خود دڑتے نہ مخ کی ایڈوانس کی پیسے اخیستی دو گڑ پیسے ایڈوانس کی اخیستی او دی دی ٹول کال کی بدی میں شیطان ہستی دے درے میں شیطان ہستی جے رزم بگوڑا کرسی ٹھیک دا نو بے دی دو چے د میو والا چې کوم وګړا دا داسه کې خان جی تیر سیزن کې خان جی چې کم دینو خان جی لکونه روپے ګټلی ماشاءالله څه چل کار نه کی کنه ته شی بوتل را پیدا کړی وی وړی وړی او هغه کې رورا د غاڼې دا شربت نی دا دغه نه چوزي دا شربت په کې چولې او شینی او هغه مبلې لم شینی وې دا مبلې او دا مبلې په د خرص کړی چا به چې په گاډو کې واچول گاډه به خراب شو اغه بوتیرو را د موبلل ډیر اصلي دي او هستا گاډي دیسی موبلل باندې عادت شوی دي ها نو د د د معنی د اصلي خوراک راس رانه دی به دي دا باندې به وته جوړو ها او په ډبو مل کړو چې اوس په دې ځله جواب در نه کو کنه د خو دې تا لټري روت دا اوري نه او نن نن خو په نن خو غمباري کوي ما وی چې د سپور دا په سکټ بچارته ملو هر جن سپور کې خوډر ګران دي هر ډیر ګران دي انسانانو دا غینه ګران دي انسانانو هغه یو پسل ګران دي خا ما خو زه به اجرې له والم ګورا دا شکار دي انسانانو دا انسانانو له خو چې کم بسکټ ور کوي هغه کې ټول ملاوټي تو سپول انسانانو له ملاوټ نه ور کوي انسانانو خوراک ور ور کوي ها مطلب به خبره ای دا وکړه دا انسان خو ملاوټ والا ملاوټ والا خو هغه خو چې ملاوټ دی کوم لري نه مری او بیا مالک در پسی راضی دز دز دیولی اخو ګران به اس پی وی دا انسان نه خو زیات قیمتي داږي انن سبا خو سپیچ کم شي خو هغه انسانان نه خوري او انسان چې کم ده تا کور کې چوکیدارو نیسا انسان کې څه صفات دي اوس په کوم خرچ کې وفادار خوده کنه سپیچ څومره وفادار ده ګره سپیچ څومره وفادار ده کاش چې انسان دې نه زیات وفادار
کنه دا څه کار دی دلته بار ملک سپه چارا وسته چې بار ملک سپه راغوسته د شپې په باندې غل راغلی چغل راغلی دی وته ورنیښ شوی دی ورغلې ورشته شوی دی ورشته شوی دی په دې مار چې کم دې توکانې توکی لګیا دې لاس په خو چورورا چې غل شو دی پینو پوی دی یاره داس په مونږه دا مونږ دې له ساتلې چی خوراک دسی خلک هم شته خدا خدا چې کم دغه دا لوکل سپیډی دادا چلونه کوي کنه انګريز په خودی شي ته لاس هم نه وړي هغه خو خوراک یا وي لری کا وي دا نه خورما تاسو دا حشم بابر به تاسو پی جانی دا هغه د سپو یو پرو دغه کلب جو کړی دی خو هر قسم سپی په گی هغه دای دا مدن ذریعہ دا هغه منخه خوراکونه گیستا خبره یاره دا هم بل خو کاروبار دی دا ماته دې زبردست کار یاره کله کله ته په یو شی باندې سوچ کو مړی خدا خو نه اوري کله سپی دونه ورکوټ خدا غوې دونه غټي وګوره دا غوې نسی خپل ور سپی نه یاره لا په دې ته بابو مړه دا وری شو دا څنګه خبره کوي یار دا څنګه خبره کوي الله پاک هر سړي له خپل برخه ورکړي دا کنه یار وای چی وای دا څومره غټي وای وای اوس په څومره ورغټي یا غبيږي هغه غبيږي یا आवाज او بس یو پته را نه کوم په دې انګريزان ما شمانو ته دې دوره دوره یو انګريزي وای اوس ما کله کله مالک شان دې غټ سړی وای ټکی نه وای دې دوه شوز نو ډیر اړین کړي چې وای غاپي وره نه دا سپینا غټ دې ته دې کنه ما کله هغه غټ پاره ته ما انګريز ته وډک شان ته خان جی دا شکار دې چې دا ډیر زر غپېدل شروع شي دا یاد ساته دا چې کوم ریټونو دا څومره په ګراري په کم طرف روانه ده کنه دا به غاپ یو نه اورس بل خبره ته کوم د سپو جون تریم خطر ده ولی اوس د چیلی په ځای هغه خلک پخې ها د چیلی په ځای اوس هغه شروع شوی ده دا سي ها اوس لکه تا پخې او زه خو يم خانجی راستا سوچ دا کوم غټ ګودام دی دا چې غنم بری پکې پټول ها زه يم چې هغه غنم اسی مس ختم شوی دي او هغه کې مونږ دا سپیرا جمع کو کو سړپ سپیرانی شو هغه ته وردن نکو رانی شو دغه ته وردن نکو یو خو چین د ډیری خې پیسې ورکي او سه خو پاکستان هم ډیری خې پیسې ورکي په لاهور کې خواجه سه بددي خبري تایید زپې کوم دې سره بدا شي چې خو دې بازار کې د سپې کو سړپ سپې خلک تنگ دې ډیر زیات بل بدا چې دینه به منګه د خلک خلا شو د خار خلک دوی بدا چې دې له ډیر غټي پیسې وکي هغه چې حلال شي دا پته نه لګي چې دا اصلي دی او که انګريزي دی کوم څه چيلي پیسې په چيلي پیسې نه مونږ مونږ پیدا شي غریبانان یو یار خبره ده د لکه دی اوس چې خان د خان خو ګودام هم ډیر غټ دی دومره سامان پکې راځي دومره سامان پکې غریبانان دومره خو د ګودام یې ورکوټې کوم دی وجري وي خانان خو خانان دي کنه یار ګودام هم غټي د غریبانان دومره دومره ګودامونه او بیا مو چې دا مونږ ډک نه ټکیږي یقین وکاو نه ټکیږي دا مالدارو کې خو پته نه لګي مړه دې دای کو دا مونږ نه ډکی یار زما کو دا بزړه ډک ما دا کو دا بزړه ډک ما یار بس ٹھیک څه مهرباني دا دا کو دا بډا کول پما نو مون ګودام زمره غټه ده کنه خانه عمره ګودام چې پیدا کو نو ته پټ کې کنه یار په بیا ستا ډیر مهرباني یار چې ته کنه او ستا کو دا ټوپی کې ته ډک ساتن زما بس زنده‌باد یار می بس یار می ټول عمر به درته دعا کوم تا ګودام ته شي زما ګودام دوا چې ما ته کې ځان ته یاره دا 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 ګور دا ټول عمر غلاګان کړ خپل ګودام نه ډک کړ اوس وي تا ته وستا ګودام دا خبره تاسو په ګړه چې ټول عمر غلاګان کړ یاره دا شکار دی شپې تو کالو یار دې څنګه دې الزام ته لګول خفتہ ست په دې د پېټ کسان ساتري هاو هغه دې پیسې ورکوې چې ولو ابې چې تانه کیو نسی به اخلاص ای خو خانان دي کنه ته دا څه کول شي سیاست کوي وډیره دې د علاقې مشر دې غل برازي ډاکو برازي مجرم برازي مولا برازي هه او د حساب کتاب عدالت کی پولیس کو پره خدای کی ټول انسانان ته پيو نه دار ګورم او خبره اوره کما زره دا څه خلک نه کیناسته دا تارې چې په میاس کې په درې جرګې در لګم ها او دا جیرا پکې دې ترخته ورولې ناغه سړي جزرا سبولاش مت بس خو تاسو خو ټول اشتیاری دي کنه ګوره غلط خبره وکاو ملکه اشتیاری کی او دا دغه کی فرق دی ګوره
غره غره کې په جګړه نشي چرته غره او پولیس غره او جرګمات غره او خان دا یو روړه دي ابلوځه تا خو ور سره شریک کړه طالب کی سونه درګی کړه زبر تصویر ما چې دا د چرسدی او د مردان خانان ته خبره کوم تاسو دا یو جوړول ورشه هغه هغه ته چې کوم اشتیاري ناس ولله که بل پولیس هم ملته ورشي ٹھیک ده او به راضی په دغه اشتیاره نمایندې وارداتونه کوي اوس خو دغه چې کوم اشتیاره اشتیاري دي هغه وی ورو ورو مونږ په ډرامو کې واخلي هغه مونږ خودونه مشهورې مونږ اشتیاري مونږ اشتیار وی اتا پسې دی لګي کنه اشتیار مونږ پسې اشتیار وی زه پسې زمونږ ذکر کیږي ورو یار ډرامو کې نور مونږ ډرامو کې والي ټول خو مونږ سی ډی ډرامو کې واغښت نور خو پاتم څوک نه دي نور څومره والو یار بس کنه ډرامي کمایي ډرامي کوم ختم شي ډرامي په پس خیر مونږ خو یې کو کنه په جون کې یو بل سره ډرامي ختم شي بازار کې د خوراک څاک شي نه ختم شو خو زموږ د غب شپ نه ختمږي خدای خبر چې څه شو دا یار ګرانی نه کړه خلکو غیب پر شي ذخیره اندوزانو ټول شي نه غیب کړل وا دې دا غیب کې بیا چې کم نه په ټیم رو باسي او ډبل خیر چې او دې دا پد او ډیر ته پکې خدای تعالی بیا اسخام کیږي یار ما یو تاسو کو ما د اخبار کې اشتهار ورکړو چې دا څو پیسو ورکړي اشتهار صبر کړه اشتهار صبر کړه حکومت لا پته شي وي بوم سودا دی مضمون به سلی کی صبر مضمون به راځي چې حکومت چې نه سرشتا نه سترګشتا نه غوګونشتا اوف اوف خبره خو دې خپي نه زړشتا نه لاس ها او نه خپيشتا او د ملا تری ماته او د دې باوجود چې نه دم پته دی او دا مو سم د باړې چې سیاستدانانو چې افسرانو چاغلو چا ډاکوانو چا شکمارو چا ذخیراندوزو ملاوټ کولو والا دو نمبر خلکو اغوا کړی دی نو که چاته هم په نظر راغی نږدې تاړې ته د بالکل اطلاع نه کوي ځکه چې هغې به یې جیل ته ولېږي جیل ته نه اعتبار به پې نه کوي مخکې دوه ریم کاغذ راوړه دوه درجنه خپل نمبر ورکو او په دوه لکه انعام ږدو چې چا پیدا کړ په دې نمبر مونږ ته اطلاع وکړي دوه لکه انعام والی که د حکومت هم چرته پیدا کړ نو داسې کار به وکړو چې سره برونه یو په شریکه به کینو نو مطلب دا دی چېرته به ولې د خر نه غوږ را پرېږدو د سپي نه به ولې سترګه راوباسو پوزه به ولې د چیلي نه راوړو مازغه به پکې د چرګ واچو داسې جوړ را جوړ به کړو خبره وره او ورته به وایو چې مړه لږو درې سړک ته او خدای دې خوار که تا غواړو څوک مني نه خپل د قانون کتاب ورکړو دا خو بلې خلک ومنه مونږ به چې وړو نو سکول کې اخري خبره درته کوم بس یو ملټ ما سره پاتې بیا ته ولیمې لتل تاسو را سره مزه داسې دا ډېر پټېم روان دي خبره اوري داسې ما خبره مونږ نه کړه غړې نه خپل نه او مونږ چې وړو سورې غشتل مونږ چې به وړو کنه مونږ چې وړو نو یو مضمون به شعر نه پرسان ها نو شعر نه پرسان اوس پوره ملک کې شعر نه پرسان دا کوم خبره دي تاسو نه کړه دا بالکل دا شعر نه پرسان نه غړې نه راته وایا چا ته پتن درکړې کا غشتل کوګ دی خو دغه کوم کوم د دې زبردای اسیم است دا تو په دا تو په دا پای څه پای دا څنګه دا دې دې